مرګرو زه نزار یوسف زه تاسو ټولو ته د کومې د اختر مبارکي ویم الله دې وکړي چې دا اختر زمونږ د پښتني خاورې د لر او بر دپاره امن راوړي خوشحالي راوړي ودانی راوړي سوکالي راوړي او د اختر په دې موقع باندې زه دا ټپه تاسو ټولو ملګرو ته زمزمه کوم که د اختر شپې لرانلې که د اختر شپې لرانلې که ته ژوندی زه دې په مړو حسابوم ملګرو اوس چې زه کوم پنکار راغواړم د هغه په واله به زه دا ووایم چې ما ډېر سوچ وکړو چې داسې څه ټکي داسې څه لفظونه د هغه لپاره ووایم زه د خپل ذهن په دشتو ډېرو ګرځېدم خو داسې ټکي داسې لفظونه مې راټول نه شو کړی چې د هغه د فن د هغه د سړیتوب حق پیدا کړم هغه یوازې فنکار نه دی اداکار دی هدایتکار دی ډایرکټر دی په سندرو کې په ډرامو کې په هر شعبه کې د فن په هر څانګه باندې خپل ځان په ولس باندې منلې دی زما مطلب د مسعود اختر نه دی مسعود اختر د شمشاد ټلویژن د دوبۍ څانګې کریټیو ډایرکټر دی چې څومره ښه فنکار دی دومره ښه انسان دی ډیر په مینه ډیر په عزت او ډیر په احترام باندې زه د فضل سبحان عابد سے په دې شعرونه راغواړم چې هر ناز به دې وړمه د زړه خان مې درته وي هر ناز به دې وړمه د زړه خان مې درته وي اوس کوک د خیال ګرځه چې جانان مې درته وي او په ما که تندرونه اوس پرې باسي نو پرې باسا په ما که تندرونه اوس پرې باسي نو پرې باسا په خپله مې اوچت کړلې اسمان مې درته وي او زه ستا د ګمانونو نور علاج کولی نشم زه ستا د ګمانونو نور علاج کولی نشم لا نور مینه څنګه وي خپل ځان مې درته وي او ته دومره پوه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و ته دومره پوه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و عابد لیونی عابد جان مې درته وي ډېر په مینه ډېر په عزت او ډېر په احترام یې راوغواړئ ډېر لوی فنکار ډېر لوی اداکار دی هغه لی مسعود اختر ډېره مننه نزار صاحب دومره الفاظ دی ویل زما دپاره جوس به دی نه چې پرفارمنس به څنګه کوم زما ګډ شانتې سندرې دي را سره یو سندره ما ویلې وه او د هغې چې کوم موسیقي ده نو زمونږ چې کوم ثقافتي موسیقي ده چې تاسو ورته دوپړې باجې وایې هغې سره مې ویلې ده هیله لرم چې ستاسو به خوښېږي